بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، رفیع الله میری مت تاسو سره دی پنتون لخوانه. په نننۍ ویډیو کې چې دوستانو تاسو ته زه ښیم چې په ایم ایس ورډ کې چې د ټیبل اف کنټینټ یا د مطالبو فهرست چې دی هغه څنګه اساس کړي. د دې کار لپاره زه راځم اول دوستانو چې یو څو صفحې چې دی هغه زه اساس کوم. نو یو څو صفحې د اساس کولو لپاره چې دی زه د اتومات یا د یو فرمولې نه چې د استفاده کوم چې هغه عبارت د مساوي رنډ څخه دی دوستانو. مساوي رنډ کو شروع 200 پاراګراف چې دی هغه زه اساس کوم. انټر وهم دوستانو تقریبا 18 صفحې چې دی ماته په اتومات ډول باندې چې دی په ایم ایس ورډ کې اساس شو. د ټیبل اف کنټینټ جوړول لپاره چې دی دوستانو تاسو ته ضرور دی چې دغه ټول هیډینګونه چې دی هغه باید په یو سټایل په یو اندازه باید وي. نو زه راځم اول دغه فایل ته چې دی زه صفحې ورکوم تر څو موږ ته په اسانه توګه باندې چې دی وښودلی شي. نو زه راځم انزټ ته، بیا راځم پیج نمبر ته. د دې صفحې په ټاپ حصه باندې چې دی زه دلته پیج نمبر ورکوم چې دغه آپشن چې دی زه انتخابوم. بیا دغه هیډر او فوټر چې دی زه کلوز کوم. بیا زه راځم دوستانو دغه فایل ته چې دی زه یو څو هیډینګ چې دی هغه زه ورکوم. نو د دې کار لپاره زه راځم دوستانو دلته زه انټر وهم. دلته زه لیکم مثال سیکشن 1. دلته زه بیا لیکم چې کابل. دا زه انتخابوم داسې دوستانو. دغه هیډینګ 1 سټایل چې دی سټایل نه زه ورته راخلم. بیا دا زه کاپی کوم داسې کنټرول سی. بیا دلته زه راځم تقریبا 4 صفحې ته یو کلیک کوم. دلته هم انټر وهم، کنټرول وی پیس کوم. دلته زه لیکم چې مثال سیکشن 2. دلته زه لیکم چې هرات. دغه دویم سیکشن چې دی دوستانو د دې هیډینګ سټایل هم چې دی دا هم دغه سټایل ونه اخیستل شوی ځکه ما کاپي اخیستې. که چېرته تاسو دې باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ته ښیي چې دغه سټایل 1 چې دی دا انتخاب دی. بیا راځم دوستانو دلته شپږم صفحې ته یو انټر وهم. دلته زه لیکم چې سیکشن مثال 3. دلته ورته زه لیکم چې لغمان. بیا لاندې راځم دوستانو داسې 1 صفحې ته. دلته هم یو انټر وهم. دلته زه لیکم چې سیکشن 4. دې ته زه لیکم چې ننګرهار. همدارنګه راځم دوستانو 12 صفحې ته. دلته هم انټر وهم. دغه سیکشن 5. دلته ورته لیکم چې قندهار. همدارنګه چې دی 18 صفحې ته راځم، انټر وهم. دلته کنټرول وی وهم دوستانو. دا سیکشن 6. دلته ورته مثال لیکم چې کونړ. اوس زه راځم دوستانو چېرته چې زه غواړم چې هلته کې ټیبل اف کنټینټ جوړ کړم نو خپل موس کرسر چې دی همغه ساحې ته باید ویسم. په دغه ډاکومنټ کې چې دی زه غواړم چې د صفحې اوله برخه کې چې دی یا د دې ډاکومنټ اوله برخه کې چې دی زه ټیبل اف کنټینټ اساس کوم. نو د دې کار لپاره چې دی دوستانو زه دغه ساحه چې دی غواړم چې دا زه خالي کړم. نو د دوه طریقو نه زه کولی شم چې دلته زه یو کلیک وکړم او دغه ډاکومنټ چې دی دوستانو دا زه لاندې راولم په انټر په پریس کولو سره. او بله طریقه دا دی دوستانو زه راځم انزټ ته. دغه ځای کې چې دی بلنک پیج چې دی دا زه ورته انتخابوم تر څو نوې صفحه چې دی دلته خلاص شي. بیا راځم دوستانو چې ټیبل اف کنټینټ اساس کوم. نو زه راځم ریفرنس ته، بیا راځم ټیبل اف کنټینټ ته. دغه دوه اتومات شکل باندې ټیبل اف کنټینټ تاسو ته رانیسي دوستانو. که چېرته تاسو غواړئ یو ټیبل اف کنټینټ په اتومات ډول باندې چې د ایم ایس ورډ له طریق نه تاسو ته جوړ شوی تاسو دا انتخاب کړئ نو کولی شئ چې دغه دوه آپشنونه چې د یو آپشن ورته انتخاب کړئ. که چېرته تاسو غواړئ چې خپل خوښه باندې ټیبل اف کنټینټ جوړ کړئ نو د دغه آپشن نه چې دی بیا تاسو کولی شئ چې ځان ته اساس کړئ. نو زه راځم دوستانو دغه دویم چې دی دا زه انتخابوم په اتومات ډول باندې چې دی دوستانو ما ته ټیبل اف کنټینټ چې دی راته اساس کړه چې سیکشن 1 چې دی کابل په 2مه صفحه کې دی او سیکشن 2 کې چې هرات دی دوستانو دا 5مه صفحه کې دی ان تر 18مه صفحې پورې چې دی دوستانو ما ته دلته وښودو. که چېرته زه غواړم دې ته زه یو ډیزاین یو سټایل ورکړم نو هوم بټن ته دلته راځم. مثال دا زه بولډ کوم. همدارنګه چې دی دوستانو دغه ټول رانیسم داسې دا ټول چې دی د بولډ کوم. بیا چې دی دوستانو که چېرته زه راشم اوس دلته 14مه صفحې ته زه راځم. دلته دغه ځای کې چې دی زه یو څو پاراګراف چې دی نور هم اضافه کوم. دغه پاراګراف چې دی دا زه انتخابوم، کنټرول سی. دلته یو انټر وهم، کنټرول وی تر څو لږ تغییرات پکې راشي. اوس که چېرته زه راشم دوستانو
دلته بل هم کاپي کوم تر څو دغه سیکشن چې دی بل صفحې ته انتقال شي. تقریبا بل صفحې ته لاړ. دلته زه نور هم کاپي کوم تر څو دغه سیکشن چې دی دوستانو بل صفحې ته لاړ شي. که چېرته اوس زه راشم داسې دغه خپل ټیبل اف کنټینټ ته راشم، دغه کونړ چې و دوستانو هلته 19 صفحه کې و، دلته اوس 18 صفحه دی. زه اوس غواړم چې دا په اتومات شکل باندې چې دی دا زه اپډیټ کړم. نو د دې کار لپاره چې دی دوستانو دغه زه انتخابوم اپډیټ ټیبل، بیا دغه ورته وایم چې اپډیټ پیج نمبر انلی چې دی دا راته اپډیټ کړه. که چېرته زه اوکې ووهم دوستانو وګورئ دغه 18مه صفحه چې دی دا 19 صفحې ته چې دی راغی. بیا زه راځم دوستانو دلته خپل اخرنۍ صفحې ته. دلته زه یو څو پاراګرافه چې دی نور هم زه کاپي کوم. داسې دلته یو بل سیکشن چې دی دا زه ساس کوم. مثلا دلته زه لیکم چې سیکشن 7 کنټرول وی، دلته زه لیکم سیکشن 7، دلته ورته لیکم چې مزار. اوس که چېرته زه لاړ شم دوستانو اول صفحې ته دغه اووم سیکشن وګورم چې دا اضافه شوی او که نه. دلته وګورئ دوستانو اووم سیکشن چې دی دا اضافه شوی نه دی. په 13 آپشن کې چې دی که چېرته دې باندې زه کلیک وکړم اپډیټ پیج نمبر انلی باندې زه کلیک وکړم دوستانو، دې باندې زه کلیک وکړم نو تاسو ته دغه اووم سیکشن چې دی هغه لاندې اضافه شوی تاسو ته نه ښیي. نو د اضافه کولو لپاره چې دی مکمل دغه ډاکومنټ چې دی ټیبل چې دی غواړم زه اپډیټ کړم، دغه دویم آپشن چې دی چې هغه عبارت له اپډیټ انټایر ټیبل اونلی، په دې باندې زه کلیک وکړم. اوکې وهم دوستانو مکمل چې دی راته دغه ټیبل اف کنټینټ چې دی راته دا اپډیټ کوي. چې دلته وګورئ دوستانو سیکشن 7 چې دی مزار په 20 صفحه کې چې ما اضافه کړو هغه دلته راته لیست کړو. دا و دوستانو چې څنګه تاسو کولی شئ په ایم اس ورډ کې چې دی ټیبل اف کنټینټ یا د مطالبو فهرست ساز کړئ. د نور ویډیوګانو لپاره چې دی زما چینل سبسکرایب کړئ او د بل بټن کې کاږئ. تر بیا مو په خدای پاک سپارم. ښه وخت ولرئ. الله پامان.